انګرخانه په ما باندې تاسو موبایل دی کنه موبایل کې دا موبایل کې دا کو دا سړی اوس دته ټنګ ټنګ را لیو دا د وزي د دغه مې راټینګ کی کنه کو دا د دروازې نه د خپل بار کلا دا به باغی دی او دا به ګوره به عدالت ته کینی تاسو سره پر موبایل کې لګیا وې تو به و باسه او خو ستې مینو نه دا تاسو نه جانګیر څه ټایم نه کار ور بار راوړل سره ها سره پر باندې ما موبایل اوس پرې ته کو پاتې دی دې کمرې نه بهر انت مرګر راته نه دینا چرته آلته کې نامنګ ته نه نه وای تا نه اواله تا صرف جاړي جانګیر ته کو را غری تا لوي وي ته یو انټرویو ته بوکی خو ته غو به نه است ډیر به به نه است دې سره زبر څنګه پا کوي اي جانګیر خره اه غپې نه بنو سي کرا خو غپې اه نه خمو زکوش ما نه اله وشه رو خو دې بیرته کې دې اله پاتا دلته هغه کولې دا د روز سره کې دلته هغه کولې نه روز سره تکې نه روز خو دې کې نه به باس کو اله اله ها دلته هغه کولې شي بچ دونه نری دې ته زمګ مخ کې چکاولې شي ته وکه چې دونه نری ته جاګیره دا ټي وي دې خرج کو کڅ چاله یو یار یو بیکار اټالین دې په هغه خرج کړی او دې خبر وره ده څو دی وایره دي الا اول اول فیسبوک او مارکیټ کې به څو ولګاو فیسبوک مارکیټ کې بچاګې خرو ولګاو ګره او چا دې سره سلام ده اچو ها بیا نو تا وګل فری یو په ګیره پیدا شو ځا باندې راکې فال راشم سه نو څو ګرګې مر شلو په بیدار کوم ځا ها او درته مو بیا ته وای چې نار کار کوي کنه کې او ټي وي ته ولګاو او دا غټه وړو کې دې 32 انچ دې ایچ ډي دې تا ولې سي مليون يورو راکې چې یو یو عادت نو سم کوم ډېر کور راي ما سره پورا لسی ګر په بار دځي کې بوت بيته را واخلا او هغه بل اخر ولا دسي ريټ خراب کو دا برو او ته چا دي سدي وته ډایرکټ اے برو هغه بل نه ادي رچ ویلا و چې کو ته ور را نه وړي لیک لیک نو زما تا ګال لیک کو ته ور را نه وړي او څو لا ده زما شتا ته دوه ګنټه لا ده کنه ته کې شنو په بده خرابو وزم زبب مزه شنو نړی او کړهو کړهو دې نو ولی ولی چې دا غلا ایتالیا د ټي وی وړه کنه مله مله اوسره پاکستان به بیرو دې داس مګې به وړو خپل ویډیو به وړو تراوی خو نا وخت پور کی کنه جانګیر مولانا جانګیر سے تراوی خو نا وخت پور کی کنه شاباش تاسو زما می هیو تړ زمو تړ له ما نی می شپې پورې کی ته مونږ نه تړ چې وړو یو باشو پورې شه رو نه کیو تړ کړه چلی کړه چې دا روزه ماته او کی کنه د دین پس د پکاري چې سړې بس ډډه واچ ډډه واچ یار ډېر ماشالله خپل خبرې کې اګس زه چې روزه ماته شه ما ډډه نه دا چولې واچ واچ دا قرار خو دایته خو ډډ واچو د مرګر خو د لکړه ته ولي غفه کې دی ته وایي خو ساکه رسل گزار پټه ساده کې وځه زه اوره ورکه ضرور خو استاد مين خو نن سوړې را سی واشه وي دا کنه کیمرا ما ته مخې راخه ګرانه خا پته نشي چې چاپ ما ذکرې ته کوم ما ته ډېر ګرانه ما ته ډېر ګرانه ما خبره هو خبره انا غلا دا ویډیو زکه کو کړه یو کس ویل چې تاسو په پکت ډیر شو ویډیو غای پورا کوي په دې ورځ کې ډیر نه هه ځکه دې سره واخا به ګورې باندې ملې کو جواب دې پښمنه دا پښمنه دا روزه ما دا روزه ما دا پښمنه دا ویډیو غاره برابر وې دا د سیم کې خو څوک به اپلوډ کوي څوک به سره نو دا و دې کیسه و شو زموږ سره کنه په دې ورځ کې جو ملامت زڑے بس اسی اس کے کی یہ دے دا دق ہے خون کئی دروخ ہوئی چی کئی کرو زواب جیسا تے زار یہ را برو ما خوشی ہوئی چی دی کور کے لگتے سے واقع ہوتا مروٹے میں دیرا کرے ہو میں زمونز مونز با موکا نا تو کور سارے واقع ہوئی گرزا واقع ہوا تا اس تمہیں بار دینے بس آتا باران باران شو دیسے باران نا دیسے باران وری گی کرنا دیسے باران وری گی کرنا چگا کی مکاو مجھے سامان آگستے خورا لگے یارا بوډای نه او کنه مونږ یو سامان غیسته دغه زیدم یو سوپا غیسته دغه بس هغه رانه لا
او بل چی غستې سو پاداغه د بس بین دی غټه هغه کړه ساده دی ته ورګ ټیبل دی نه پاره خا سایټ ټیبل نه ا سایټ ټیبل دی هغه دی دا سامان چې لور پروت دی دا غاوی ته پروت دی بډای پیسې غستې ته سامان شو په هغه ځای پاکستان نه ځلو زو په غستې او نه سامان نه راځي او سامان غاړي ودا شي بل تر روانه دوه وخت راځي نه راځي پینځیش سبا او تا کارو کی چرا لے گئے او پی دینا لے گئے کدر آگے پر پیسے ہی چاہو تاو پسی با لار شو لار و شو خواہ کن اگر زمان کور کیا دا غم پا دی شو ہے کڑے مڑے اگر بام راوڑ چکر لے زو لڑ لے دو دا موبائل کی دا کنے موبائل کی موبایل کو دا چې موږ نه موبایل موبایل په یو قسم نه یوز کوي دا اوس تاسو موبایل په څه کې پېښوي دا څه قانون دی دا اوس چې څو موبایل په هغه باندې په موبایل او تا دا و باندې جرمانه کیږي خپل ځان ته خوول وګوره کنه تا چې کوم دغه کاو دروځک تر پښمنه نه څه خبره مې کا وډاله کو ولم دسه کوي څوک دسه کوي نور به مرور مون بو د کیغو ها او رور جان نو بس پاسي د خیره ته څه وایې ته ما شي نو تا خو خپل لري کنه دا ساده په دې خبره ته دې مینیو اه خاص جذبات کنه دا غري ګره کومنګه تی ودو شو کړه دا به بمنګ بد نارې روجي نی سټوري د نارې ا دا کامن خان نارو شي الله پاک دا سبب دی واجی تا کوشش وکړه پاتې پورا پاتې نو کوشش کوچ وګ چې کوشش خو وکي کنه کوشش دی نه کړې چې وو کوشش دی نه کړې کرا نو بزا الله پاک به خو ای ته نمون زم سي او بابا مو واست وړا شي وې ته کاټه وګړي دا خو دې چې دا کامرا نه ویخي او جان جان دا غره جوړه ته ویخي په کور کې درو سړی ما شاله مو خبره لکه زو اس کامرا زو بس تاسو پد کوم تاسو ما کا نو ور ورې د خښه فکر او بس دې سپیاچه مو تر ور ورې د خښه ته کی مخ کی زی پوه شو زو زاس پد نشم کوله خلاص هغه دې دونه لګې ده فاطمه السلام علیکم زی استاد ورور از بدقانه میر شویو چلو جی زب زده چلو جی زب موبایل روالم زب ویڈیو ایڈیٹ کوم کرا مطلب تاصلہ دیو وی دا موبایل کی دا موبایل پاسا خو چو اس رو راغ دا ٹنگ ٹنگ سرا لے بس زب اسی اوزا ما کانا دا او بار دا چھ کولے نرے نرے باران وری گی دا با دی کی چرت اوزی ڈاکٹرہ نشو ماتے ہو ٹیلیفون ناگ ضروری نو خپوئے نشی خواہ بڑا بس خلق سکم دے باید اوزرے میں پادا ہوا کانا اوزرے میں پادا ہوا اس خدا دے سکھا دا اور ڈاڑا ہوا شو بدی بس دیر ہو جمعات نا بعد بس چی تک شاند گپ لگیا اور ڈاڑا ہوا لی چی بیخی دی سوک پاچا ہی نا بازا کانا ہاں سی ٹیلیفون نازی کار سر آدنی ہر سر آدنی بس ای اوچتا ہوا اس دا تراویل لکا اس دا اس پا کٹ کی نکی گنی دا ہم کوالی دے نہ کر موبائل قبضہ کی کا جائے گرا موبائل قبضہ کی کا دا کی میں خبروں کی میں ما دا ورت شیطان نازی او بس مز گائے دے نہ فدری کا ہاں دا خبر خو رانی والے دا تا خبر ہے کہ ہم پاسے ہاں تم جنگ دے پر دا کلا سورے مفہوم دیا ولا ما لا سونو بوست يا ديما كان زوت بور ما تفاستي هذا جانغير ادو كيدو كي بوست يعني جانغير ما شاء الله خلو يجي بنيما سالو فيو ما شاء الله صح ولا دي صح ساتو نو وزنده صح ايه سما بخرا بتر يا برضو بتر تريتر بوست کیک 73 75 خو زما ده زما پن ساتته ته څه شي زما به خاله زما ډوکه درو ده باچا ماشا ناس تاکا نو مو سره به زما تاکا دیو ده ساس مو ده دا بس چې پچې نو 1 زما تاکا دیو ده نا زما 176 میټر تا 76 زما دا 176 زما دا 180 دا 180 سالون میټر زما 176 ولماره
سوف نعمل لك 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 سوف نعمل بيان دغه بس راغب زدا زل جانگیر لوگ دپنه وی لړی مته خو ها زما زکه چې ما پکمونه کې کوم دغه اسه ټانټو جازو ما ها پسره دراوړو ما نن میراړو بس خطیر شو فکم کزه نه ستا شو ما داوده فوی نن ټانټو جا سینه دوم اب زه بخو غوړم عظمت لګ دا ډیر ټنګر ما دا کې کرکټ کې ونده سی وګدی وګدی چاکی واله ښه دته ما کلیوال ته پته اوس ما دم نه نه یی زړه زور به نه سمانه کې کزه هران ما ښه ته پته چاچو دای څه غاړې ما بتماشي ته راځو ته بس سپک سپک اړه ولې ما وشتنګ چاله سیر سمانو ما زه بیخی کمو بیخی وایم کمو دا سوچ او وس 75 شوه ما زه وسم براب کی څنګه شته خو بس اسه اډو کې درو اسه او ستاسو اډو کې درو نه کو دا خېټه غلو او مطلب غوخه مطلب یا ما خیال میسه زنه سړی اډو کې هغه ټی موجود تا کمزور اکتاره خو وزن دا لري زما 85 وزن 85 جانگیر ته سوای جانگیر څوري جاگیر موبایل کی دکر بابا موبایل دل کسی شروع کری دیکھ ہاں ہاں چنگا 70 موبایل تو نا ویلاڑا موبایل لا موبایل تو ہاں ہمارا جیل ساتا 700 زما وزن یارا ابر بھرا پتر وہ زلو 73 کو چھو اس لگا وہ خراب ہے کرا 83 پہ تب نا 83 نہیں 75 76 دے دار بھائی دو نہ دے 78 کو دے سلام بھی دے اٹھا موبایل بند کر لشی ٹیبلٹ بانے کی گی ٹیبلٹ بانے کی گی نہ فکر تھا بتا رات لو دا ٹیم رات لو دا والا میڈیکل کا نا ہر کال میں لگا کا تلے ویل چیئر وزن کم شو سوا شو بیماری خو نہ راغلی یورپ تک ہے نا کچھ بیماری پکی وزن کمی کی سیوا کی نا د وخ نه منګه دا غیر دغه ول شو علاج کو سار ور را پاتو نو پاتو ستا ډاکټر سره دا غل چې را ور را به سر پتا نو یې څنګه غل د سیمه دې کړه چې په کوم ګلام بریا باندې او دا غل بدلو شراب به وسته ده به داټي کوکی واله نو بس چپټان نو خپل وخت بچي دو مرو او چې روکو وته جګړه ورو تمره به سکول ته خلکو وس پر دې غه بعد شروع کو نو بعد دې مونږ بعد ویډیو ویډیو مونږ بند کو او بس دا درو جماعت نه پس مونږه سي خپل غه پشا پچ کو کنه بس یو بت موبایل نه پری نو مونږه چې سي تاسو سره به شریک کو تاسو مو څوک وسګاري وي مطلب روزہ بم پہ ماخوستن نہ باد لانڈ شی زوس منگل غیبت کو لگ کیڑو کر گپ جپ لگو نزیدے بری ویڈیو پر منڈرا کی اجازت اللہ پامان